په جهنم کې یوه بله کنده ده چې هغې ته فلق ویلی کېږي. قرآن کې الله وایي قل اعوذ برب الفلق. ای نبي ته ووایه وداسې چې زه پناه غواړم په رب د فلق باندې. د الله صفت هم فلق دی، ان الله فالق الحب والنوى. نو فالق صفت د الله هم دی. نو دا په جهنم کې یوه کنده ده دا فلقه. عمر ابن عبسه رضی الله عنه وایي بئر فی جهنم، وایي دا فلق چې دی وایي دا په جهنم کې یو کوی دی. او څنګه کوی دی؟ ويتأذى منه جهنم، ويد دغي كوينا دعام جهنم دسي په تکلیف کې کیږي. کما يتأذى بنو آدم من جهنم، لکه څنګه چې عام بني آدمان انسانان د جهنم کې تکلیف کې کیږي، د قرنګي جهنم د دغه فلق په کنده کې او د کندې د وجه نه دا تکلیف کې کیږي. نو دی فلق کندې له به څوک ځي؟ دی له به هغه انسانان ځي چې هغه شر کوي من شر ما خلق. دی فلق کندې له به هغه خلک ځي چې د شپې لوټماري کوي، د شپې ظلم کوي، زیاتی کوي. ومن شر غاسق اذا وقب، دا خلک به دې کندې له ځي. دې کندې له به هغه جینکۍ او هغه سړي چې جادو کوي، دا خلک به دغه فلق کندې له ځي. ومن شر النفاثات في العقد، او دې کندې له به هغه خلک ځي چې هغه حسد کوي. ومن شر حاسد اذا حسد، دا خلک به دې فلق کندې ته لیږي. د دې وجه نه کعب الاحبار رحمه الله دا د یهودو یو عالم دی، بیا د عمر رضی الله عنه په وخت کې د ایمان راوړی دی او یو ډېر بهترین عالم دی. دا دې باره کې راغلی وایي دا یو ورځ یې لاړ د یهودو یو کلیسې له راغی او هغې ته ور داخل شو. وایي دې یهودو دې تپوس وکړو چې موږ څنګه خلک یو. هغه ورته ویلې چې احسن عملا عندکم، تاسو خو دا ګمان کوئ چې دا زموږ عمل دا ډېر ښایسته عمل دی، موږ د ښایسته عمل والا یو. ستاسو ګمان دا دی. هو اضل قوما، تاسو یو ګمراه قوم یې وایي، یو پلید قوم یې وایي تاسو. او بیا یې ورته ویلې جعل الله لکم فلقا، الله ستاسو دپاره په جهنم کې فلق تیار کړی دی. فلق دا داسې کنده ده چې عام جهنم د دې نه پناه غواړي. وایي د یهودو ورته ویلې چې فلق څه ته ویلی کېږي؟ وایي کعب الاحبار ورته ویلې چې بیت فی جهنم، وایي فلق په جهنم کې یو کور دی. اذا فتح صاها جميع اهل النار من شدة الحر، وایي کله چې دغه کور را کولاو شي وایي عام جهنم چغه وکړي الله رب العالمین ته، او جهنمین چغه ووایي چې الله دې شته جهنم کې موږ ښیو دا راله کافي دی، او یا الله دغه کنده به ته بنده کړي. نو وایي داسې جهنم او داسې کنده الله تاسو له تیاره کړې ده یهودو. نو دا بله کنده شوه په جهنم کې چې دې ته فلق ویلی کېږي. یوه بله کنده ده په دې جهنم کې چې هغې ته جب الحزن وایي، د غمونو کنده. نبی صلی الله علیه وسلم صحابو ته یو ورځ ویلي، حدیث کې راغلي چې تعوذوا بالله من جب الحزن. ای زما ملګرو تاسو د الله نه پناهي غواړئ د جب الحزن نه. نو صحابو ویلي چې یا رسول الله وما جب الحزن، جب الحزن څه ته ویلی کېږي چې موږ به د الله رب العالمین نه پناهي وغواړو. وی نبی صلی الله علیه وسلم ویلی چې یو حدیث کې راغلی دی 100 کرتی، او بل حدیث کې راغلی چې 400 کرتی. عام جهنم د الله رب العالمین نه پناهي وغواړي چې الله موږ د جب الحزن نه وساتي، د دغه غم نه موږ وساتي. وایي داسې کنده ده په دې جهنم کې. بعضې محدثین په دې باندې کلام کوي، خو اهل علم وایي دا روایت صحیح بالمعنی دی، د نور روایتونو نه معلومیږي. نو موږ قول به ویو چې اللهم انا نعوذ بك من جب الحزن، یا الله موږ د جب الحزن نه وساتې. نو دې صحابه ویلې چې ومن يدخلها یا رسول الله، دې جب الحزن ته به څوک داخلیږي؟ دې له به څوک ځي؟ وایي نبي صلی الله علیه وسلم ویلې چې القراؤون المراؤون، وایي دې جب الحزن ته به هغه قارین ځي، هغه علما به ورته ځي، هغه مولین. المراؤون چې ځانونه ښیي، هر عمل یې د ریاکارۍ دی، که ناست دی هغه هم د ریاکارۍ ده، او که ولاړه ده هغه هم د ریاکارۍ ده، که مونځ یې دی هغه هم د ریاکارۍ دی، او که تلاوت یې دی هغه هم د ریاکارۍ دی. هر عمل یې د ریاکارۍ دی. داسې خلک به دې جب الحزن ته ځي، او داسې سخته کنده ده چې جهنم کې د ورځې 100 کرتې یا 400 کرتې پناه غواړي. داسې کندې له به دغه هغه قارین ځي، هغه علما مولین شیخان چې د ریا دپاره عملونه کوي، د ځان ښودنې دپاره عملونه کوي.